د افغانستان د ملي پخلاینې د عالی شورا پخوانی مشر ډاکټر عبدالله له هیوادوالو څخه یوه مهمه او جدي غوښتنه کړې. بشپړ جزئیات په ویډیو کې تر پایه وګورئ. پاتمنو لیدونکو ستړي مه شئ. د افغانستان د ملي پخلاینې د عالی شورا پخوانی مشر ډاکټر عبدالله له هیوادوالو وغوښتل چې بهرنیو هیوادونو ته له غیر قانوني او خطره ډکو سفرونو څخه په جدي ډول ډډه وکړي. نوموړي ټینګار وکړ چې دا ډول لارې نه یوازې د قانوني ستونزو لاملیږي بلکې د خلکو ژوند له جدي ګواښ سره مخوي. عبدالله همداراز له کورنۍ غوښتنه وکړه چې د خپلو خپلوانو ساتنې ته پوره پاملرنه وکړي او د ناقانونه سفرونو د مخنیوي لپاره فعاله ونډه واخلي. د هغه په وینا ډیری ځوانان د ناسمو وعدو او تصور له امله داسې لارې غوره کوي چې پایله یې ناورین وي. نوموړي د قاچاق او ناقانونه کډوالۍ له لارو د خپرو شوو انځورونو او ویډیوګانو یادونه وکړه او ویل چې دغه ناامنه لارې یو ځل بیا خپل خطرناک واقعیت څرګندوي. د هغه په خبره له بده مرغه په وروستیو پیښو کې یو شمېر هیوادوالو خپل ژوند بایللی چې دا د ټولو لپاره د ژورې اندېښنې وړ خبره ده. عبدالله د هغو کسانو له کورنیو سره خپله خواخوږي څرګنده کړه چې د خطرناکو لارو او وروستیو سختو بارانونو له امله یې خپل عزیزان بایللي دي. هغه دغه وضعیت خطرناک وباله او د ملي یووالي او انساني همدردۍ پر ارزښت یې ټینګار وکړ. نوموړي همداراز له شتمنو وګړو، خیریه بنسټونو او مرستندویه کارمنانو وغوښتل چې د ژمي په دې سړه دوره کې له اړمنو کورنیو سره ژر اغیزمنې او منظمې مرستې وکړي ترڅو د انساني ستونزو د لا پراخېدو مخه ونیول شي. په ټوله کې دا څرګندونې د ناقانونه کډوالۍ د خطرونو، د کورنیو د مسؤلیت او د ټولنیزې همکارۍ پر ارزښت یو جدي پیغام بلل کیږي چې پاملرنه ورته د ګڼو انساني پیښو د مخنیوي لامل کیدای شي. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.